اعلان بوشی لمن الملک اليوم، چا بادشاہی دا نن راز او دنیا کے زانتا بادشاہان وین کو نوابان خانان زرور وین کو لمن الملک اليوم، چا بادشاہی دا چا زور دے دا چا مال دے دا چا ڈل دا دا چا طاقت دے دا چا اقتدار دے۔ دنیا کے خطاوی میں کمزور ہوں لیکن میری کرسی پکی ہے، میں کمزور ہوں لیکن میری کرسی پکی ہے، زخو کمزور ہیں و زما دا کرسی چے دا کرسی مضبوط دا۔ زمان یو بادشاہ سے ویڈیو خان سار شو نہ پخپلو نئی کرسیوا، نہ پخپلو نئی کرسیوا، دا جیل کوٹا گئیوا، دا جیل کوٹا گئیوا، خان بل شینو دا جیل کوٹا گئیوا۔ اعلان بوشی لمن الملک اليوم، چا بادشاہی دا نن رضی ٹول مخلوق بغلی، انبیاء صدیقین اولیاء شہداء صالحین ٹول بغلی، ایسو کواز نشکولے اللہ رب العزت با پخپلا دخپل خبر جواب کی للہ الواحد القہار، دیو اللہ بادشاہی دا چاگا یک یو دے او القہار، قہار دے خواہ یواز غفار، غفار مکہ و قہارون دے آسان نم دے موتر غفار دے او قہارون دے۔ ایسو غگن شکولے دا ٹول نبیانو مشر، دا ٹول نبیانو امام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سجدی اجازت بغواڑی دمروا کی نشتا چپخ پلا اخپل ربتا میدان محشر کی سجدو لگئی، اجازت بغواڑی اجازت با ملاوشی نو پس سجدہ با سر کی دی، امت سفارش گواڑی خان اور خبر ما پری خواب پس سجدہ با سر کی دی، سر بنو چتئی، اللہ بو فرمائی یا محمد ارفع راسکا سل توتا وشفا تشفا، اے محمد سر اچت کا غواڑا زبدل در کو، سفارش کوا تو سفارش کوا زبد سفارش منظوروں۔ پس تب نبی علیہ السلام سر اچت کی خواہ او سفارش بشروع کی، حوض کوثر تقسیمول بشروع کی، ڈلی بزی ڈلی بزی ڈلی بزی، او بس کی محشر میدان کے با نتگی کی گی، یو ڈل براشی نبی علیہ السلام گوری ورطبوی رازائی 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 حلمو الیہ حلمو الیہ، حالی ذر رازائی تننے نوز فزیدائی، حالی ذر رازائی نزدی بشیدی حوزتا، اسمان ستور و شان خستا دیاغی گلا سنا دی خستا و بدی نو چی حوزتا نزدی شی دا تیگی امتیان دا محمد رسول اللہ نا یو ڈلا دیر بس کی عزیبا اللہ رضا منگ سزو نصیب کی و یو ڈلا براشی، اگر ڈلی نخشتے زانتا ہو گو ربیات ڈلا براشی، نبی علیہ السلام بو فرمائی حلمو الیہ حلمو الیہ، راشے راشے نزدی بشی فرشتو سرا غٹ غٹ کو تکی دیسونا لختی بئی، پدے کا کرائے بئی وہی لکا پردے اخت سڑے دا فصل نامنی کئی،
یا اوبو نامن کئی. نبی علیہ السلام فرمائی زبائم و صحابی دا خو زما امتیان دی میں وحی علامو نخکاری دا زما امتیان دی. فرشتے باورتو یا محمدو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم انکا لا تدری ما احدثو بعدکا. اے پیغمبران تا تا پتہ نشتنی داستا امتیان چیو دوستا نا دنیا نتلو نا بعد زان نا دین جو کڑے ہو. نبی علیہ السلام وہ فرمائی خواہ زما دتلو نا بعد دا زان نا دین جو کڑے ہو آو دو دا زان نا دین جو کڑے ہو دا ناستے والاڑی طریقہ دا گرز دو دا عبادت دا زان نا جو کڑی خواہ زان نا جو کڑیو فاقولو. نبی علیہ السلام فرمائی انہو دا وقت کی دا فرشتو دا خبری پا جواب کی زبسویم فاقولو زبویم سحقن سحقن لمن غیر عبادی. اے اللہ تباہ برباد کی زما دراتلونا بعد دا زان نئی دین جو کڑے ہو. زمن غم دا نبی دے زمن خادی دا نبی خادی دا نبی لوردو سے وعدہ کرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ودون دا سی کری منگ چا قبر تزونو منگ زمن میراث زمن نروستو نبی دا اللہ دا حکم مطابق تقسیمی گی نا. دروغ و اعلان ملاو کی خدا با چاہا کی بیاراش ہے. ملا دانوی چا قرآن کے اللہ تعالیٰ ویلی دی پا دا حق دے ودا دا لونو حق دے تو پوشوی. گورا ما دا سرواڑ واقعی زیراوتے نا خنشتی اللہ تا پتہ دا خبری ضرورت تے ما ام نکڑے چا دا سکم جو زیراوزی ایدہ یا پکی راغل دیرونو یوسیکم اللہ وصیت کلک خبری تاوی چی بیا بدلی کی نا دا مڑی خبری تا کلک خبری والی ہوئی مڑی چا سووی وی مڑ شو بس بیا دا بدلی گی اولار قبر تا دا خبر بیا نہ بدلی گی تو بدلے آگا جدا سوال ہے مڑے خلار خراب خبر ختمہ. یوسیکم اللہ فی اولادکم دا اللہ حکم تاسو تا ستاسو دا اولاد پبارک دادے لزکری دے نارینا لا سڑیلا مثلو حظ الانسیین. دا یو لسم آیت سورہ نساء دے دی سڑیلا یہ رونو دیبن علماء پا دی نکتو پوئی گی تاسو پہ آرسو پہ نہ پوئی گی دی سڑیلا گورا سڑائی کباڑ کے واچاو اصل جنہ گرد اللہ دی سڑیلا سشیرے مثلو حظ الانسین پشاندی سے ددواو زنانو دی پا میراث کی جنہ کہ دیر اہمی دی خواہ سڑے رستو کر دے دا چاہے اعلانو کو چاہے خدا پاک پا قرآن کی ہوئی دا دی لونو دا دی سڑی بانے حق دے دا دی زامنو دی لونو لا دا دی عیسیٰ بیاور کر وہی منگتے بخلے دا ایر اور نہ بخلے کی نہ بخلے کی دا سے کل بخلے کی پوشوی تالا سوک لزر روپے راکی تو آپس آگا تباخی ادا کروڑون روپو جیدہ دیتا تبخل دے خدا تا گورا دروگ مو آیا نہ بخلے کی داغی دیسی مثلا 10 کروڑ روپے شوی بچے دمر جیداد دے دا 10 کروڑ استا دی اے ہاں اے دا 10 کروڑ واخلا دا استا مام سر حقو تا زمان خوری پلار مرشو اے ہاں اے اس تی اگر واخلی کنا اتال دی راکی نو 10 کروڑ سر بسکے سوک بدیا سے مڑ کی بیا منگ لراکا چھ بر سکارو پیو کو وجو
کارونه ډېر پاتې دي دلته کې پوه شو بجلی بل یې له 1900 ته رسېدل دی خدای دې خیر کړي نو نومره خبره نه ده څه شی پاتې خو 81,000 روپۍ پاتې شوي ورسېدل لاک پوره شوي دي 19,000 کم 1 लाख روپۍ شي وشوه پوه شوې الله اکبر ویریږئ وروڼو الله سزاګانو نه ویریږئ دا پته به هغه چاته لګېدلي چې چا دا وسکلې د قبر ته شله که نه بس سکي بیا سکي ولې هغه موږ ته ټلیفون نه کوي پته یې کوله که نه واپس راتلی دی زامنو ته یې ویې نه نو څه درس غرب یې کیسه کړی وی نو څه دا سړي به هېرېدلي وو هغه کیسه نه کوي مسلمان زامن چې تلي دي جو و قصې ته اوسګارېدو ته یې نه پرېږدي که نه قصه به یې کړ وه و یو غرب دی نو به چې پلار به دې غرب ته ټینګ شي پوه شوې الله فرمایي زه به پې لوګې لېږم لمبې لوګې به لېږم لوګې به پې لېږم الله اکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قسم پا غزات چداغ اختیار کی نبی علیہ السلام وہی زما روح دے سوئی لو رائتم ما رائتو ما چسلی دلی دی قسم پا اللہ کتا سلی دلوے امتیانو لزہکتم قلیلاً تاسو خندا بلګه شوی وا جړا با زیاته شوی وا صحابه تپوس کی اے د الله رسول و ما رایت یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو شی لیدل دی قال رایت الجنه والنار ما جنت اور دوړ لیدلی دی کتاسو لیدلے ویستاسو جڑا با زیادہ شیوا خندا با کم شیوا وشوی اللہ رب العزت تقبل سزاگانو نمانگو ساتھ قرآن کریم بلزد جانم تذکرہ کی وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ منگ پیدا کھڑی دی جہنم لب دیر پیریان انسانان یعنی دود جہنم والا عمال کئی نو اصل کے انسان خو پیدا رہے وما خلق الجن والانس الا لیعبدون پیریان انسانان عبادت لا پیدا دی ودلتا دیراغ عبادت پریخ و جنت دا جہنم عملیوں کو نو جہنمی پخبل شو کنا دا دی نخی سری جہنمیانو نخی لهم قلوب لا يفقهون بها زړشتره پوه په نک حاصلې خزړه ول الله ور کړ دې پوه په حاصلې ولو ما ينن سترګشتره لا يبصرون بها سترګمني لیدل نه کوي اے دنیا ویني لندن ته ځي دنیا ویني برس پوګمه تم خيجي دلته قرآن باندې نه پوي دین نه ني سترګشتره دین په نه ني ولو مازانون وګنشته لا يسمعون بها دې باندې دین ناوري وګنشته دین په ناوري سکوټر باندې غزه تزي وګونه کې غتارونه لګولي ځکه عمر لنډ نو کې دغلته چې د مړ شمنو ارمان به مې نه بی دینی روان سکوټر باندې اوري دین ته جمعات کې هم نه کی جنتی رې کنه یاره صفا جنت
او سړی سلام هم نشي ویلی. تیرو باندې زه تیرو ځم یا دا شی ګوري نو خو څه دین یې کتلی نو ما به ویلي و السلام علیکم. نو که هغه پکې تق دین دین ګوري زه به السلام علیکم پتا د الله رحمتونه نو مخې نه په ما به لعنت راځي. دا رحمتونو سړی دی. هغه د ګلنار بیګم یې چورلیدل ګوري ته څه وایې پتا د رحمتونه یې تارونه یې غوږونو کې یا خدای پاکه د څه شی اوري. نو زه هغه ځای کې تېرو ځم څه غوږ وکړوم جو تېرو ځم غلی شم سلام پې نه شو ویلی. ډېر ځله څوک مري پلانکې وي مړ شو اشنای زه یې زوی ته ټلیفون وکړمه هغه اړې نه هغه رنګ داسې دا شی لګولی دی ګنټي چې بوډا که واورېده که نه چې ټوپ پی کړی دی خوړ کې به لګېدلی او جو دې ځنې سیره ډاک بنګله کې به الله اکبر کړي او جو سیره پورې ډاوډ ته به ختلی. یعنې بوډا ځوان خو پرېږده ځوان خو د اور بچې دی. نو ډېرو مړو له بیا زه نه ځم. بیا ما ته یې موقع کړه ستا دوست مې زما دوست خو کله مړ شو ما په هغه ورځ خو ما ټلیفون وکړو او ستا په موبایل کې وي یا قربان مې نه هغه د پلار مړ نه دی هغه د بل چا پلار مړ دی. زه سملاستمه کور نو پس ته پوه شي دا چا پلار مړ یا ته ټلیفون ورته زوی ته وکړې تق دې نه ټینګي سارې په خدای قسم جنازې لاړ نه شي بلکل لاړ نه شي. هغه د ده پلار خو نه دی مړ که نه د ده پلار زمونږ دوست که نه نه خو نه دی مړ پلار چې مړي څوک ګډېږي دله سړی به د زوی پلار جنازې له ځي ولې به ځي ته دوپړی باجي اورې ستا پلار نه دی مړ ما برې ته جاړې ته خو جاړې نه پوه شوې. کوم عمل زمونږ ټیک دی کله به ټیک کېږي مر نه وروستو خو داسې نیغې ته که نه یا زما خدای پاکه خو وخت د باندې بیا تلی. هسې یو مثال دی رونو مار سنځخې ته وي دوستي کوو مطلبي سړی دوستي کوي سړي سره سنځخې پوه شوه که یو نوړه یې کړمه نو هر څه به ختم وي. وروره تا سره نه کوم ګوره تکړه سړی مزه چې ملګری کړم پروا مه کو دی وی نه دا نه کېږي زما ستا دوستي نه کېږي ستا دا تله مې خوښ نه وي ته په لارې څه کوک ونې روانې کوک چې زما خوښ نه وي وی ختم. یو ورځ چا مار وجلی په دې لارې کې نیغ کړی دی موږ مسلمانان یو که نه بل یارولو له دا کار کوو موږ مار چې دی ووجه داسې ځای ته وغورځوه چې د دې بوی هم لارې ته رانشي ښه داسې ځای ته به غورځئ مار نیغ کړلی سنځخه خوا کې چې راله وروره نیغ شوې خو وخت د باندې لاړ پوه شو شی مړ دی خوځي نه وروره نیغ شوې وخت د باندې تللی ما تا به هم نیغ شو خو وخت به تلی بیا به وخت الله دې رحم وکړي زما مضمون ما نه پاتې کېږي. غوږونه شتې ناوري پې دین سترګې شتې نه ویني پې غوږونه شتې ناوري پې اولئک کالانعام دا ډنګر دي بل هم اضل و ډنګرونه هم لاندې ډنګر ارتاو شي منګې حلال کو غوښې وشي دې که ارتاو شو د غوښې د خوراک نه دي و د خو ډنګر نه لاندې دی ډنګر ته نبي نه دی راغلی که هغه پردی فصل خوړ نبی ورته نه دی راغلی دته خو نبي راغلی سیبه پوه شوي اولئک کالانعام دا ساوري دي غوږ یې د اورېدو د دین کې استعمال نه کو سترګه په دین کې د دې باندې لیدلو کې استعمال نه کړه زړه دین د پاره استعمال نه کو دا غوی دی وی ښه غوی غوږونه شته غوی دومره غټه ژبه ده غټ غټ غاښونه دي غټه قوده هم خوري
که صرف جبه غوږونه سترګې او خوله وي او زړه وي ستا د زړه نه د هغه زړه غټ ستا سترګو نه د هغوی سترګې غټې ستا د غوږونو نه د هغه غوږونه غټ هغه ته نه څه فایده نه ده اخیستې هغه صرف خپل واښه کتلي پردي دې که خپل دي خو چې شنه قاودی نو رسېدلی ورته تا هم حرام حلال نه دي کتلي نو چې څه شی دی موتی دی نو رسېدلی ورته اولئک کالانعام غویان دي داسې سریږي لکه غوی چې سریږي نه الله نه یریږي نه رسول نه یریږي هر ځای کې سریږي نه نو مسلمان هر ځای کې سریږي حرام حلال نشته قرآن کریم بل ذکر کوي آخر دایت ویما لأملأن جہنم من الجنت والناس اجمعین خامخا ڈک بکم جانم پیریانو او د خلقو ټولونا بے ڈک ټولونا بے ڈک بلد قرآن ہوئی آخر دایت لأملأن جہنم من الجنت والناس اجمعین خامخا بز ڈکم جانم د پیریانو انسانانو ټولنا پیریانو انسانانو بلز قرآن ہوئی آخر دایت کے راضی قال النار مسواکم اور ستاسو زیدے د نافرمانو خان اور ستاسو زیدے خالدین فیا ہمیشہ بئی پدی اور کی اما القاسطون ہر چدی ظالمان فکانو وبدوی لجہنم حطبا جانم لپار خشاک لرگی ظالمان د جہنم خشاک تے پختو کی تایاد نشوا چرتی دنیا کے استاد اللہ سنا ظلم پچاو نشی کتا مسلمان لا سا خبر تو جہنم جنت مانی نو جہنمیانو نخ سورہ جن کے دادا ہر چی دی ظالمان ناغوی لپار سیدی ظالمان سیدی فکانو لجہنم حطبا داد جہنم خشاک دے لرگی دی ظلم خبر کے جرگہ کے لاس خوزولو کے اون شتابن روانے دے چا سر راغ اختلاف راغ پخپل جج شا وکیل شا قاضی شا سوچو کا ما سوکڑو دی زمان مخالف سوکڑو اے دے ظالم دے کزیما دی میدان جنگ کے قاضی تی بولے تا تا پتہ نشتے چا ظلم زیاد کرے دی ہر دے کے بتا سر مولا پپولا ولاڑی پخپلا چپوشوی ظلم ما کر لیں ویرور ظالمم ما زیادے کرے تاب اللہ دسی پہ ایمان خوشحال ہے کسی تو حیران
ډېرې موقعو باندې چې خلکو داسې ویلي دي هغه پسه چې جنګ د هغه بل وی دا ستا شو خبره دې صحیح کړې دا ستا شو دا شی دا دا پولي ګټه دغه ځای کې رس دا خوازې ستا شو پوه شوې الله اکبر قرآن بل ځای وی انا اعتدنا للظالمین نارا من ظالمانو لپارا اور تیار کړی دی من ظالمانو لا مخکې څه ووي ظالمان د جهنم لرګي دي خشاک دی اوس څه وایي من ظالمانو لپارا جهنم تیار کړی دی احاط بهم سرادقها گیر بکی دولا د جهنم لمبی الله دې موږ تاسو ساتي را گیر بکی دولا را د جهنم لمبی وَإِن يَسْتَغِيثُوا کدوی طلب د اوبو کوي یغاسو د دوی سوال به منظور شي دوله به اوبه ورکړی شي بماء کالمهل اوبه په شان د ویلې شوي تانبې اوبه سکا بل ځای وایي خوټ کېدلې اوبه سکا یغاسو بماء کالمهل یشوی الوجوه سکلو سرا د مخ سرمن به کا تارتاوشي دومره هغه ګرمي دي چې سکلو سرا د مخ نه به سرمن وځي دا بد ځای دی قرآن وایي دا بد ځای دی قرآن وایي بد ځای دی ډېر بد ځای دی قرآن کریم بل ځای وایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار منافقان دوزخ کې د ټولو کافرو لاندې وي منافق کافر نه بدتر دی ولن تجد لهم نصيرا د دو څوک امدادي به بیا نه مومي یو عملی منافق ته دویم عقیدی منافق ته عقیدی منافق چې ایمان ظاهری پکې کافری دی ته ویرونو هغه د نبی علیہ السلام دور کې ډیر زیاتو اوس به ومي دویم عملی منافق دی الله دې ته وساتي هغه دا موږ ناس په دې کې موږ یو نیم که بچ به زه نشم ویلی څه به ووایو زړه کې هوا په خولې بله استا مطلب وي لستوڼې ورکه لاس بچ که لستوڼې ورکه دوستۍ کې لاس دا چرته ونه دا منافقانو روایات دي یا جوخ لاس د دوستۍ ورکوه یا مور کوه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی د منافق مثال اے زما امتیانو تاسو ازده کئ داسې دی لکه وار والا بیزا چې بیزی وار راوړي حدیثو کې راځي رونو او دیخوا کنډک دی دیخوا کنډک د بیزو دی دا منځ کې دا د دې وار دی سکارې دی که نه وارې دی دا دې کنډک ته ځي چې دلته به پیسي کار به وشي هلته نه واپس شي دې ته راځي دا وارې دغسې بېواره شي نبي علیه السلام وایي پیسه میلاو نه شي نبي ته دومره بد لګي چې داسې سخت مثال یې والا ویلی
یو غاړې ته به اوسېږي ښه ځینې سړي زه چا سره نه یم نرز وي هغه پخوانو نه رګ در کښتې یو غاړې ته به یې ورور هېڅ چا سره نه یم وایي ښه ته پخوانو نه پاتې الله اکبر د دې جهنم نه نیکان پناه غواړي پوه شوې الذین زه صرف ترجمه به وکړم ټیم نشته کسان چې یادوي الله لره په ولاړه یادوي په ناسته یادوي په ډډه پروت الله یادوي او فکر کوي په پیدایش د اسمانونو ځمکې کې او وایي ربنا ما خلقت هذا باطلا الله تا د اسمانونو ځمکه عبث نه دي پیدا کړي سبحانک فقنا عذاب النار ته پاکې موږ د دوزخ نه وساتي دا یو ښایسته دوا ده رونو د سوره آل عمران چې خلاصوي که نه دا اخیري روکو ده شلمه روکو ده ښایسته دوا ده یاده کړئ ځان له پکې ووایئ څه چل دی چنده خو چاته دلته دننه ملیان دي هغو نه اجازه وغواړه چندې زموږ اختیار نشته ښه هغه ووایي نو کېږي به ښه هسې نه کېږي کمره کې دوا غواړي الله منګور نه وساتي ربنا انک من تدخل النار ایو ورځې ما تاسو ته څو ځله ویل دي نبی علیه السلام ماخوستن د آیتونه شروع کړو سار شو بلال راغی ای د الله رسوله سار دی بس کا تمام شپه دقه وایي از موږ بېغمه پراته یو سبحانک فقنا عذاب النار ربنا انک من تدخل النار تا چې څوک اور کې داخل کو نو هغو تا وشرمو هغو تا رسوا بې عزته کو نشته ظالمانو څوک امدادي ای ربه زمونږ موږ د اواز کوونکي واورېد قرآن دی محمد رسول الله دی هغه وستل دی موږ قرآن والا آواز واورېد موږ تاسو چې هغه آواز کوونکي ایمان ته آواز کو ایمان راوړی پر موږ ایمان راوړو الله زمونږ ګناهونه معاف کړي خطایان رانه لرې کړي نیکانو سره راله مرګ راکړي ورپسې دا اوږده دعا ده همیشه جهنم نه رونو پناه واړئ حدیث کې راځي بخاری شریف کې روایت دی نبی علیه الصلاۃ والسلام یو ځل نور تندر ونیو نبی علیہ السلام پریشان دی نبی علیہ السلام صحابه ته ما داسې خوفناک منظر ولیدو الله اکبر داسې ما دینه مخکې نه ولیدلی جهنم منظر ډېر ګران مې ولید پوه شوې داسې یرې واله مې نه ولیدلی دارنګې نبی علیہ السلام فرمایي که جهنم څرګند کړی شي او څوک جهنم نه جهنم له وویني نو دا سړی به مړ شي جهنم خوفناک منظر نبی فرمایي صلی الله علیه وسلم که څوک وویني دا انسان به مړ شي دی ژوندی بیا نه پاتې کېږي دومره یاري شی دی دارنګې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل ای زما امتیانو لا تنسوا العظیمتین دو لوی سیزونه مه هېروئ یا رسول الله څه شی دی الجنت والنار جهنم او جنت دا هېروئ مه دا مه هېروئ دا مه هېروئ او بیا نبی علیه السلام دومره وجړل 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 چې ګیره مبارکه یې لمده شوه حدیث کې راځي زمونږ خو یو ساس کې د اوښکې نه بهیږي ابو موسی اشعری رضی اللہ عنہ بصرے خلقو تا تقریر کئی منبر باندې ناستے تقریر کئی ابو موسی اشعری د جہنم تذکرہ رالا دومره وجړل او د وجه خلقو دومره وجړل چې حتام شو او د ابو موسی اشعری اوښ کې په منبر کتار تاویږي
دا د یری مقام دی رونو من یریګو نه. عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ غل ناستے تپوس کا ان کے شاگردان تپوس کئی خلیفہ وقت ولی پریشان ہے وزد جنتیان متعلق سوچ کے دوی بسنگی او بلتا خوش آمدیدہ فرینوائی زد جہنمیان متعلق پریشان ما دوی با جہنم کے سنگ فریاد کی چغیب ہوئی دیکھا ما قسطم سڑو دا بادشاہانو خان ازمانگ ساز بادشاہان جی لوزگار جی اوچتی گرا لے گیا داغا تاوئی سیچے تاوئی نور زسنشم گئی دا زماستا بادشاہان خوشوی. حضرت انس فرمائی نبی علیہ السلام جبرائیل نے تپوسو کو او جبریل مالی لارا میکائیل مالی لارا میکالی میکائیل علیہ السلام یضحکو فقال جبریل جبریل جواب کی ہوئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما ضحکا میکائیلو من خلقت النارو کلن چور پیدا شوے دے دوزخ یا رسول اللہ میکائیل چری ندی خندلی حالانکہ اقول جانم نشتے کا جانم والا نشتے عمرنا تیر شو خان دینا ولی اللہ دا عذاب نہیں یریگی جہنم والا نشتے دکا نافرمانی نشتے دا فرشتوں کا لیکن خان دینا منگ انسانان دا گٹو نا آخوائیو گٹی اللہ دا عذاب نہ یریگی گٹی اللہ عذاب نہ یریگی. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ بعض گٹی دی وچوی اوبتی روزی دا اللہ دیاری نا وچوی وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ بعض اللہ دیاری نا وچوی میزنے اوبروزی وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ بعض گٹی اللہ دیاری نا ورغڑی ازما استاد غوخ زړه الله نه ونه یری دا قرآن وی گټه وچاو دا اوبت راوتی گټه وچاو دا ورغه موږ د گټو نه سخیو ښا او گټو نه سخیو دا زړونو نرم کې لګ گټو نه سخیو الله اکبر. نبی علیہ السلام فرمائے لا یلج النار رجل بکا من خشیت اللہ اور تبدن نشی آغا انسان چاگا دا اللہ دیارینا وجڑل دا اللہ دیارینا چک جاڑی کنا اللہ بے اور تدن نکی. نسائی شریف کی حدیث تے خواہ دارنگی حدیث کے راضی دو قسم استرگیری جہنم تبا لاڑی نشی یو نیمشپا کی اللہ تجڑی دن کی دویم سرحد بانی سوکای کون کی دا مسلمانانو سرحد بانی کہ مسلمانانو عزت مال بچ پاتی شی پر سرحد بانی مورچہ بانی سوکای کی خواہ بل حدیث کے راجی سلور قسم استرگی دی جانم تبدن نشی سلور قسم استرگی دی یاو چدش پی پا قرآن وی خپاتی شی خوبی نہ دے کھڑے قرآن لستی دی دا سترگی با اللہ جہنم نہ وہ ساتی. اللہ اکبر اللہ اکبر. دویم اغا سترگا چہ دا حرامو نا پٹشی حرام کاروی نہیں دے سترگی کتب دا سترگا با اللہ دوزخ کی نصیب دا حرام کار نا سترگا پٹشوی دا درہم دا اللہ دا یارنا جڑی دن کے چوخ کے تیو بیگی دا سترگی دوزخ تا نشیت لے. سلورم آغا سترگبا دوزخ نہ بچی کمچ جہاد کی زائشی دا دشمن دا لاسا دا با دوزخ تلاڑنش. اللہ اکبر.
نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي څوک چې د جهنم نه پناه غواړي 3 ځله نو جهنم سوال کوي جنت نه د جنت طلب کوي څوک چې 3 ځله جنت سوال وکړي الله جنت راکړي نو جنت وی اللهم ادخله اے الله دا سړی جنت ته داخل نبی علیہ السلام فرمایي څوک چې د دوزخ نه پناه غواړي څوک چې د دوزخ نه 3 ځله پناه غواړي نو جهنم وی اللهم اجره من النار الله دې د دوزخ نه وساته نو دا ډېر لوی عذابونه دي تفصیل سره چې بیا وایو کنه کال کې دا تقریرونه د جهنم او د دوزخ نه خلاصېږي الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي مولانا امین الله صاحب اردل والا وفات شوی دی الله دې